السلام علیکم ویور په نننۍ ویډیو کې تاسو ته یو پیر به خوش آمدید. زه ستاسو ملګری شایان خان یم او نن د سره داسې یوه افسوسناک واقع شیر کوم چې د تلاش شمشي خان په خوړ کې زموږ سره دا واقع رونما شوې ده. د اختر د درېیمې ورځې نه باران مسلسل د ورېدو په وجه په تلاش شمشي خان کې زموږ سره دا واقع راغلی ده او په تلاش خوړ کې چې په دې کې زموږ سره د سوات نه یو را روان شوی ډاټسن چې هغه تیمرګرې ته پورې وتو په دغه تلاش شمشي خان خوړ باندې په دغه ټیم خوړ راوتی دی او د ناشنا مسافر په خوړ پورې وتو په دې ټیم په دې باندې خوړ لا تېر شوی دی او په دې سره موجود زوی هم دی چې دا د سوات سره تعلق ساتي او په دغه ټیم دی له ریسکیو را رسېدلی دي او د دې کوم زوی چې دی هغه ریکور کړی دی او پلار یې تر اوسه پورې لاپته دی. نو دا واقع زموږ سره د تلاش د پول د وجې راغلی او دا پول چې کوم دی ګورنمنټ منظور کړی دی خو په دې باندې کار ډېر لیټ روان دی او دا واقع زموږ سره د ګورنمنټ د غفلت د وجې هم راغلی. ویور په دې ویډیو کې تاسو کتلی شئ دا ډاټسن چې دی دا په دې اوبو کې پساو شوی دی او د اوبه ډېرې راتېزې شوي په دې ټایم دی له ریسکې ور رسېدلی ده او دا زوی وله ریکور کړی دی خو پلار یې د اوبو په زور کې راغلی دی او هغه یې وړی دی تر اوسه پورې لاپته دی. ویور ویډیو کې تاسو وکتل نو د الله تعالی نه به دعا کوو چې دا دې خپلو وارثانو ته میلاو شي. دا نقصان زموږ سره د پول د وجې نه راغی او د دې د پول د وجې زموږ سره د تلاش شمشي خان روډ چې دی هغه بلاک هم وي. دغه وجه زموږ د ګورنمنټ نه د اپیل دی چې په دې پول دې کار زر تر زره شروع کړي. د دې په وجه به زموږ سره داسې نقصانونه نور مخې ته نه راځي او داسې به زموږ سره روډ هم نه بلاک کېږي. په ویډیو کې تاسو کتلی شئ دا روډ زموږ سره د تیمرګرې نه والا او د شمشي خانه پورې مکمل بلاک دی. نو په دې کې زموږ سره ایمرجنسي هم راتلی شي.